نکره چې معرفه ته مضاف شي نو په حکم د معرفه کې شي. دا صحابه کرام اول نکره و خدا معرفه ته مضاف شو محمد رسول الله ته. نو الله تعالی دومره لوی مقام ولا ورکو چې قران داغي تذکره کوي حیران بشي. یو صحابي دی سیدنا طلحه رضی الله تعالی عنہ داغه په حق رسول الله فرمایلی دی چې دا جنتی دی او دا د شهادت د مقام لوړ دی. یو ځلې ترمذی په مناقبو کې ذکر کوي 3742 کے قرآن کے آیت تھے اللہ فرمائی دی صحابوں کے قسمون دی فمنہم من قضا نحبا زن خدا شہادت جام نوش کو او غار شہادت تیخدا ومنہم من ينتظر او صد شہادت پہ انتظار دی وما بدلو تبدیلا. اللہ وی رنگ رنگ حالات پر صحابہ ورالل خدا دا زمانے حالات دا حق نوا نڑول. نو دیکھے یو آیت دی فمنہم من قضا نحبا بعضی دا دین آگا دی قضا نحبا چہ دا خپل زان بس نظر سمانا لے دے پیسلے کردے دا چہ دا شہادت متلاشی اما. نو دی صحابہ ہوئی چہ دا دین بلا سوک مرادی اللہ دا چا بارکے ہوئی چہ دا شہادت پس قدم پا قدم گرزی چا دا رسول اللہ نا دا حیاء دا وجہ تا پوست نشکو لے. یو بانڈچی راگوی ایمان راڑما خلقو تا ایمان روڑا خود رسول اللہ نا لگ دا دی خبر تا پوستو کا چہ دا قضا نحبا نسا مراد دے. دے صحابی دا بانڈچی راگوی ایمان ام روڑو او بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توئی چستاسو پا دے قرآن کے یو آیت دے چہ فمنہم من قضا نحبا زن خلق دا دی چہ دا خپل سٹ نظر دا اللہ دا دین دا پارا مانا لے دے دائے نظر مانا لے دے زان چہ دا اللہ پا دین بزان شہید کوما. نوی دے قضا نحبا نسا مراد دے دے کہ پا وربان دے سیدنا طلحہ را دن نشو محمد رسول اللہ فرمائی دا دینا مراد سیدنا طلحہ دے چہ اللہ آسمان کے دا پا نظر باندے لبیک ویلی دی او اللہ تعالی دا تا خوش آمدید ویلی دی. دمر لوے مقام دا سیدنا طلحہ نہ پیغمبر دے نہ وصر وحشتا بس اللہ و دا رسول پا اطاعت دمر مقام حاصل کردے چہ رسول اللہ فرمائی دا دے آیت مصداق سیدنا طلحہ دے. نور مقام ستوے جن دی خلقو تیر کراو یا پینزر رضی او یا شل رضی خو جن دی توی چہ اللہ تعالی او محمد رسول اللہ دا غید شہادت او دا غید ایمان تذکیرے کئی. عرض میں دا کہو چہ منگ مسلمانان دا زمونگ دا پر ضروری خبر دا چہ منگ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا محبت کے ورن نوزو